cricklead.com ځانګړی مرکه فټنس نه بغیر ګمان کوم چې هغه خپل وخت به هم ځای کوي او بولرانو د نشتون په اړه وایي څلور پنځه کاله کېږي د حمید حسن لره ټپ کېدو وروسته بیا دولت زدرانی بولرانو لپاره لکه څومره چې لازم ده څومره چې په کار او دومره لاوسه پرې کار لوبغاړو د ذهني امدګي څومره مهمه ده لوبې لپاره هغه منټل سره چپلاسي سپینران وي او مخالف لوبډله کې خلاصې بیټسمنان وي چې چپلاسي کولای شي لوبغاړو ته ورکول کېږي دا غو لوخ تطبیق کېدل دا پلان امر کېدل دا چې د ګټې په وخت کوچ مخکې منډي وي د شکست په وخت کې کوچ شاته پاتې ټیم ټیم مینیجمنت هم ډېر وخت فکر نه کوي لوبغاړي خپل ورته مطابق ولونه د نوي ځوانانو سره د کوچینګ بیا لګ ډیر سختي دا بیا ډیر چیلنجي